اون نفر چه کدیه؟ امو هست امو رو چه ده خواه؟ وارده موټر سایکل موټر بم جن جوړ کړی او هغه یې منکاري کړی او دلته په لویه لاره کې هغه عامه لاره کې چې ولسونه پرې تګ راتګ کوي خوست کابل لویه لاره ده په هماغه باندې یې درولی او کله چې پولیس راځي هماغه موټر سایکل چې کوي چې دا چا درولی یا د څه لپاره ولاړ ده په هماغه پولیسو باندې انفجار کوي یو تن پولیس موږ شهید کېږي او یو تن سطحي زخمي ده.